اے مسلمانا دا اللہ پزاد بین قسم وی دا سے دستر بندی دا لیکن آنن چھ دستر بندی جوڑ دا دی مین تو دا خپل بچی پتندی باندے خپل کل سارے تیغالتاو کلا اور روی لے گل پلار دا درزی دا دکان نا جوڑا روا گستلا خور پا آگا جوڑا چی پرتغاخ وانچو مور پا آگا جوڑا باندی اسری راخ کلا او چکل دا دستر بندے ٹیم شو علماء ناستی نی بسون مجمدہ طلباء ناستی دا قرآن حافظان ناستی مدرسی محتممین ناستی مدرسین ناستی نی مجمل کی دلی دا پدغا مدرسہ باندی مین مسلمانان ناستی نی پدغا قرآن باندی مین مسلمانان ناستی نی او امریکہ رال اللہ دغا جابر و ظالم و متکبر و مخرورہ پدغا مدرسہ باندی پدغا دستر بندی باندی بمبار اکو دا طالب و دا مولا دا وخی پتن لگی دلا تک تور سکاری شولی تک تور سکارو شلو دا استاد و دا شاگرد دا وخی پتن لگی دلا مور چی جامی اسری کولے اگی تا پتنو چی بچی لکفن اسری کو ما خور چی کفن پرتغاخ اچو پجاموں کی اگر تا پتنوا چی کفن تی پرتغاخ اچو ما او پلار چی در زین جامی راگستے پلار تا دا پتنوا چی کفن دا دخپل بچی دا پار راخ مور لم ٹوٹا ٹوٹا وجود نو لینگل اے مسلمانا دا کربلا دا منگ پا مدرسو کی لی دلی دا سوی چہریم دا مولانو لی دلی دی دا تنیر علو تلم دا مولانو لی دلی دی دا من مسجد دا امام سوزی دلی تنلی دلی دا من مسجد دا امام وخی پا جماعت چت پسن خطی لی دلی دی دا مسجد دا مولا وخمی دا جماعت پا دیوال پسن خطی لی دلی دا مسجد دا امام غاخون میں سوکا لباد پلاس کے اچت کری دی چھے دا مسجد پا امام بانی خلق عملہ کردی دا اگر دا مسجد دا امام دا جامع غاخونا زمائیجت مند دری سلور کا لباد معشوم بچی رواغستنے او دا سے پدی لاس کیونی ولے اے دا زمان دا پلار دا جامع غاخونا دی دا میں دا پلار دا جامع غاخونا دا مسجد دا امام میں دا شپگو میشتو یتیم بچے لی دلے دیکھ او اے مسلمانانو تاسو نہ تپوس کو ما تاسو چ کور تلاش شي ما خامه ټیم وی او زمي د بند پر خپل کټ کې خپي خوري کې او استاد معشوم بچي راشي او استاد په دې ترخ کې دردن نشي او استاد یې غیږ کې دا سر کې دي په دغه وخت کې د مسجد د امام معشوم بچي مخ تراولا هغه امام چې هغه سار جمیل راوتو چا په ګولو باندې غلبیل کو الله دغه معشوم بچ دغه مسجد د امام یتیم بچي باندې چا پترخ چ چرګلی الله دا بچا ترخت دن کی کله چې ستا معشوم بچي ستا په سینه باندې کینی او استادی ګیر سلو بکی ستا په دې جيب کې ګوتی وردن نکی هغه وخت کې دغه مسجد د مولا د شپږو میاشتو یتیم بچي مخ تراولا چې دغه د مسجد د امام د شپږو میاشتو یتیم بچي باندې چا په سینه باندې ناشته کوي چا په سینه باندې بناسته کوي د چا ګیر کې بلاس وردن نکی دا ته خپل بچي وي بابا مال 10 روپے راکا دغه وخت کې دغه مسجد د مولا د یتیم بچي وخت आवाज را ولا الله دغه یتیم بچي بچاته وي چې بابا مال سلام د مسجد د مولا څخه قصور نشتا د مسجد د مولا یو قصور دی انګريز چې کوم د تاریخ لیکل دی مسلمان د خپل تاریخ نه خبره دی انګريز د WW هنټر نامه د WW هنټر کتاب لکھل ہے فریڈم آف انڈیا پدغه کتاب کی دا سوئی امرتسر نہ دلی پور لالم ہارا ون کی میں علماء کرام زړن دلی دی ہارا ون کی میں علماء کرام زړن دلی دی چاندی چوک تلالم چاندی چوک د ہر دکان د پاسمی د علماء کرام پر کړي سرونا او پوینو باندې کړي ګری د دوی قطارونه دلی دی اے مسلمانا د دې مولا قصور سو مولا قصور سو قسم نے دا مولا قصور زمین جتمند صرف او صرف داو چی مولا استاد ایمان سوکیداری کولا انگریز راغلے بری صغیر پاک و ہند تا انگریز راغلے داگا انگریز زمین جتمند چی بری صغیر پاک و ہند ترالے داگا انگریز بری صغیر پاک و ہند چرالے داگا انگریز زمین جتمند استاد ملک اقتدار پسنور آگلے استاد ملک کرسائی پسنور آگلے استاد ملک ایوان پسنور آگلے تاریخ جوانے داگا انگریز دید پار راگلے چر دی مسلمان نا ایمان واخلما دی مسلمان
زباننا قرآن واخلما ددی مسلمان پا ایمان بانے حملو کما ددی مسلمان پا قرآن بانے حملو کم انگریز ددید پر را دی انگریز پر صغیر پاک وہن در دید پر راغل او چکل مسلمانا ستاو سما دی ایمان دا تحفظ دا پر دا مسجد مولا ادرے دو انگریز ویلی چی ترسو پوری دا مولا زماو ددی خلقو پا منس کیوی زردی خلقو نخفل غلام نشم جوڑو لے راز خفل ما تخت نشم جوڑو لے ددی خلقو دا علماء سا محبت دے دا خلق دا علماء پا خبرو باندے لبیک کوئی دا خلق دا علماء پا آواز باندے لبیک کوئی دا دی خلقو دا مولا لرکا بے استاد مسجد مولا دائی رواغ استپا مال گاڑ کی بند کو استاد مسجد مولا دائی دوس پنی پا پنجرو کی بند کو استاد مسجد مولا دائی سارو پسی اتڑو رائخ کو استاد مسجد مولا دائی پونو کی اویزان کو استاد مسجد مولا دائی دسکروٹ دا پاس سملو استاد مسجد مولا دائی دا خینزیر پسرمن کے بند کو جوندے پچونک اسے تا تدخپل عالم تاریخ معلوم دے دا تچنن پدی دشت کے ناستے او دا تچنن کلمہ وے دا تچنن لا الہ الا اللہ وے دا تچنن محمد رسول اللہ وے اللہ میں نے قسم وی استادی دشت تچکم دین نہ رسید لے دا میں دا اغا مسجد دا مولا دی یتیم بچی دا سلگو آوازو نہ رسید لے دا میں نے مسجد دا امام دا یتیمانانو بچو نہ رسید لے دا انگریز چکل زمینت منلو 1630 کے انگریز دا مسلمان پا مولا باندے حملہ اکلا دا مسلمان مولا دا غب بچو پا چوکون کی خیر غن کو دا مسلمان عالم بی بین سرکون کی خیر غن دول شورو کل پا دا دوران کی زمینت مندو دا مسجد مولا دا غب ایمان باندے دا غب بچو پا ایمان باندے انگریز حملہ کی اور پا کم طریقہ حملہ کی سوچ بدی حیران چیز سوچ دا انگریز سوچ انگریز رالے انگریز اویلے دا بچی منگلہ راکے دا پدی سرک کی چی خیر گنڈی دا تاشر جگم نے دا اسی دو دا پارا زینشتا دا دا جاوو دا تند پٹولو دا پارا چوس جامی نشتا دا لغل تغل بچی منگلہ راکے منگ بدویل خوراکم ورکو دویل بسکاکم ورکو دویل پیزارم ورکو دویل بجامم ورکو دویل با دا اسی دو زیم ورکو بیبانی با تعلیم مکو او دا با نوکرانم کو زمینت مندو بظاہر کی دا خبر دیر خستوں مزیدار ادا دیر مزیدار خبر ادا چی دیو یتیم بسر لاس کی دی دیر مزیدار خبر ادا یو یتیم بچی لجامی ورکی دیر مزیدار خبر ادا یو یتیم بچی پار خوراک ورکی دیر مزیدار خبر ادا یو بی اسریلا شت ورکی دیر مزیدار خبر ادا یو بی سوکل تعلیم ورکی دیر مزیدار خبر ادا لیکن پدی علماء پویدل چی انگریز پدی چال کے سکے علماء کی ناسل علماء پدی سوچ کو انگریز دا دنیا تباور ورکی اگا خلق جسما خلاف پلاڑو اگا خلق جسما دا مرداباد نارے والا اگا خلق جسما خلاف آواز مرتکو اگا خلق جسما خلاف مرتسنو اگا خلق جسما خلاف زان قربانی کو اگا خلق جد اسلام تحفظی کو اگا خلق جد جماعت تحفظی کو اگا خلق جد مدرسی تحفظی کو اگا خلق جد قرآن تحفظی کو دا اگا خلق جد زما سرپ جنگ کی شہیدان شوی دی نند اغیب بچی زما غلامان دی او زما ما تختی او زما پہ اشارو باندی او زما پنڑو باندی چکم دے پال لے کی انگریز زما دا مسلمان پا غیرت بانی حملہ کولا زار شددی غریبانان و درویشان و علماؤنا یو مشورہ انگریز وکڑا یو مشورہ زما دا دی فقیران و درویشان ہوا دیویلے خلکو اے دا علماء کورونو والاو مال اخپل بچے راکا استاد بچی بخپو پیزار نشتا استاد بچی بچت سرمانی چت نشتا استاد بچی پتن مانی جامع نشتا استاد بچی پخیٹ کے نڑی نشتا مال دا فقیر بچے راکا دا بیوس بچے راکا دا نہر بچے راکا دا پتن مانی کمزور بچے راکا دا پخپو مانی خپیبل بچے راکا دا پسر مانی سرطور بچے راکا استاد بچی نبا زچکم نے بچی لبا خوراکم مفتور کوما سکاک پا مفتور کوما تعلیم با مفتور کوما استگون دا پارا با زیم ور کوما دا لباس پکر بیم کوما دا پیزار پکر بیم کوما دا خپل بچے ماتا والکا او ستا بچی نبا ستا بچے دا مجاہد بچے دے او چکل تمہارا
چانه بچه اخلی د مجاهد پلار په مجاهد بچه تا تاواله کوما د مجاهد پلار مجاهد بچه بتا تاواله کوما د انګریز تسترګو کې سترګې اچون کې پلار داغه بچه با د انګریز پسترګو کې سترګو اچول والوي انګریز سوکل استاد مولا سره دشمنی شروع کړلا استاد مولا منبر او محراب تر ورسېدو استاد مولا نے نفرت شروع کو استاد مولا باندې زمې عزتمندو استاد مولا د خنزیر په سرمن کې ژوندې بند کو او ژوندې د خنزیر په سرمن کې بند کړو او دای چې کوم له په ژوندې چونه کې اوسې زنوې ما انګريز ته دبليو دبليو هانټر هغه وی زلالما ما تل دلی تراشا دلی تلالم او می قتل په دلی کې ژوندې یو تالاب دی د دلی په جامع مسجد کې باغې کې تالاب کې ژوندې چونه او باغې کې د خنزیر په سرمن کې بند کړي علما پراته دي سوي دي اے مسلمانا کلمه مولا چا په چوک کې په ګولو غلبل کړي کلمه شیخ حسن جان زمې عزتمند د پیښور پرنګینو کې درو جماعت په ټیم کې درو جماعت په وخت کې درو روزه په خلی باندې شیخ حسن جان په ګولو غلبل کړي چا مې پیښور پسمکا د مدرسې په منځ کې بم والو زو د مدرسې د طالبانو غوخر د جماعت چھت پسې ونخطلې د جماعت په دیوالونو پسې ونخطلې او د جماعت او د مدرسې پر شونه دا د مدرسې طالب د مولا په وینو باندې رنگین شولې اے مسلمانا د دې مولا دغه قربانو قدر وکا دغه قربانو لاج وساته کلمه د طالب مولا غوخه د سپي په خله کې دي او کلمه د طالب او د مولا غوخه هغه لختو کې وبیدلې ویني پاغه لختو کې وبیدلې کوم لختو کې چې خلکو ډکه او تشي میته بي جماعت کې د طالب وینه پرته ده د طالبانو ویني پرتی دي د یو طالب سر د تنین جدا ده او خلکو هغه په پرواغستو دغه ویني ته په پونی و بل و پر رواغستو دي کې ول ورکلا هغه لخت کې د طالب او د مولا وینه او بیلا په کوم لختو کې چې خلکو ډکه او تشي میته بي اے مسلمانا دا مې د مدرسې د طالب حال لے لیکن دا مدرسہ آباد دا مسجد آباد دا منبر و محراب آباد خلقو میں بچی دا مولا یتیمانان کل او مولا میں خلقو لحافظان ورکل قرآن خوان ورکل اے مسلمان طالب میں مظلوم دے قرآن میں مظلوم دے دا طالب استاذ میں مظلوم دے آکو شیخ حسن جان دے چاپ گولو غلبل کرے باغا اسلم شیخ پوری دے چاپ گولو غلبل کرے باغا مفتی شاہ مزے دے چاپ گولو غلبل کرے باغا شیخ سمون حق دے چاپ چڑو غلبل کرے باغا حق نواز چنگوی دے چاپ گولو غلبل کرے باغا ایزار قاسمی دے چاپ گولو غلبل کرے باغا مفتی شاہ مزے دے چاپ گولو غلبل کرے باغا اللہ ملی شیر حیدری دے چاپ گولو غلبل کرے باغا مفتی سلطان محمد دے چاپ گولو غلبل کرے باغا قاری الیاس دے چاپ گولو غلبل کرے باغا قاری حق نواز دے چاپ گولو بانی غلبل کرے اے مسلمانہ ستا ایمان پس شاہتد مولاد طالب بنا پرتدا ستا ایمان زکا محفوظ دے قرآن میں مظلوم طالب میں مظلوم عالم میں مظلوم او عقید دا ختم نبوت میں مظلوم دا ہندوستان پزمکے یو سڑے پیدا شدے نمینے غلام احمد دا پلار نمینے غلام مرتضی دا مور نمینے چراغ بی بی ہندوستان کی پیدا دے مشرقی پنجاب صوبہ دا ذلی نم دے گورداسپور ضلع دا تحصیل نم دے بٹالہ تحصیل دا کلی نم دے قادیان 1839 سے 1840 کی پیدا دے دا سڑی 1921 نبوت دعوی کلا اے مسلمانہ 121 سال اشو دی سڑی میں 122 سال شورو شو دی سڑی میں رسول اللہ پا ختم نبوت بانے حملہ اکلا پا قرآن حملہ اکلا ویدہ قرآن زمان کلام دے بید قرآن مقابلہ کی کتاب پولی کو تذکرہ اگیتے وحی مقدس ہوئے علی اے مسلمانہ بید نبی علیہ السلام پاسواج متحرات تو حملی اکلے حضرت فاطمہ بانے حملہ اکلا سلور سو پیغمبرانو تے درخ جنوی علی زانتے دا خدے زوی ویلے زانتے خدے ویلے اے مسلمانہ عیسیٰ علیہ السلام تے شرابی ویلے عیسیٰ علیہ السلام مورتے علیہ باللہ کنجر ویلا عیسیٰ علیہ السلام دا پر پلار ثابتی بے وی پلار او دا مور دا طرف پنیگانی زناکاری وی عیسیٰ علیہ السلام تا دا زناکارو خضو اولاد وی ماں تایا دی ویسوک چپ ما ایمان نروڑی دا دوی مین دی کنجری دی ستاو زمان مور تا کنجر وی سوک چپ ما ایمان نروڑی دا دوی مین
میندې بیبان سپی دي ستا او زما مور ته د بیبان سپی وي اے مسلمانا بید ابوبکر صدیق عمر فاروق یادي وی دا دواړه د دې قابل نه دي چې زما د پیزار تسمه کولاو کی دا سړی خپل مرګرو ته صحابه وي دا خپل خبرو ته احادیث وي خپل لور ته جنت د بیبیانو سردار وي خپل خې ته امت مور وي اے مسلمانا خپل کور والا اهل بیت وي او به د بی نکاح خص شپتی رکی سار خپل مرګرو ته وي دا شپه تیر کړی دا لیکن حضرت خدیجه چې بیګار اغلی ما سره شپتی راکړي نعره تکبیر مسلمانا به وي الله سما کټ تراسي ما سره الله سنا کوي الله پاک تر سنا کار نسبت کوي اے مسلمانا د دې او زوی د مرزا بشیر د دوی ډاکټر دی وی زکور تور لما ما بر دې خلکو علاج کو به تپوس ورتلما کور تور دن شما او ومي قتل د دوی په کور کې سمې عزت مند یو سړی دی مرزا بشیر چې کوم دی وی او دا ډاکټر وی د کور تور دن شما د یو کمرې نه د سپیرګي आवाज راسي ومي قتل په دغه دوران کې سمې عزت مند مرزا بشیر د خپل سکلور سره لګیره زنا وسره کوي او دا لوري د قران د پاسه سم لوري و زنا وسره اے مسلمانانو زما استامور خدیجه الکبرى ما تا تواس کی اے زما بچو زما د لپټي څوکیداری وکړي کوي څوکیداری زما په خبره پوه تاسو خو ډېر تکړه خلک وای د محمد رسول الله د بیبي د خپل مور حضرت خدیجه الکبرى د لپټي څوکیداری به کوي که نه کوي आवाज ډېر کمزور نه دی د تکړو خلکو आवाज نه دی د شیزان سکون کو خلکو आवाज د ډېر کمزور आवाज دی تیار یې د خپل مسجد د امام خیل بساتای وخت ډیر مختصر دی زبل خو روان ما گزار دې کی دا خبره کوم خلکو چې زما او ستا پسینه کې د خپل مسجد د امام قدر نه زما او ستا کور ته دین ناراضي غواړي جمعات ته پکې راوړل ثواب دی جمعات د سیخ راوړل ثواب دی جمعات له حق راوړل ثواب دی شک پکې نشتا د جمعات د امام د کوټي د پاسه لیو اچولم ثواب دی جمعات له کارپټ راوړل ثواب دی د جمعات د امام د بچو خپل جرابي راوړلم ثواب دی جمعات له یو پیس راوړل ثواب دی د مسجد د امام د بوډا پلار د پار صادر اغستلم ثواب دی ما بیگا یو ځکه خبره کولا اتفاقی تور باندې مزله تراله ما ویل د دې علماء نه تاسو کوي او بالاراده مزله نه وراغله بغیر د اراده را لاله نن دل تم ما دا څومره علما چې ناس دي د دې علماء نه به ځان له تاسو کوي ورته مولوی صاحب په قران او قسم سره راتو ویا چې تا خپل مور لا دی جمی کې ګرما جوړا غسته کو نه لاته تا خپل بوډا پلار لس ګرم صادر اگسته کو نه دی خپل بوډا پلار لدی جرابي اگسته بوټان اگسته کو نه دی تاسو نه تاسو کو تاسو کې سپینګری ناشتي تاسو د خپل بچو نه تم کوي کو نه کوي د دې مولانا بر خپل پلار تمني همغه تاسو دې ته ګورو چې دا سما د مسجد مولام د چا پلار دام د چا بچي دی دا د چا زړه د ټوکړه دا د چا نستون ګتور دی د تبسوک تم کوي دنه بسوک غختنه کوي اے مسلمانانو زما او ستا کور ته دین الله راځي چې دو صفات راکې پیدا شي نمبر 1 د مسجد د امام محبت او نمبر 2 د مسجد د امام سره صحبت کې ناس کوي او دلیل تویم یو بوډای خزدا ماشومل وی شوی دا غټه شوی دا واده شوی دا بوډای شوی دا د مکی په گمن کې واده بیت الله په گمن کې ایمان ورته نه ملاو مکه پری دی ولی ودل ته سړی پیدا شوی خلک بی دینه کوي رسول الله مبارک وس سامان واغستو تپوس ته کی مکه پری دی ولی پری دی یو سړی پیدا شوی خلک بی دینه کوي رسول الله مبارک چې خار نه اوتلا سامان ورته اواله کو دا بوډای ورته وی تر ته ځان کو خایته سوکی ورته ز اغیم چې چا د وجنه مکه دی پری خودلا او زمې عزت بندو دا بوډای چې د مکی نه وته کافر وا خو چې واپس راتله ایمان وسره ابو بکر صدیق کی درې صفات درې سيزونه می خوختي نمبر 1 زما د رسول الله په نکاح کې چې لور د دامه خو خدا نمبر 2 زما پیسې چې پر رسول الله لګي دامه خو خدا نمبر 3 د رسول الله د مختیدار چې کوم دامه خو خدا زم لک
بدل کا الفاظ زما لور چې زما د مسجد د امام د مدرسې د استاد په نکاح کې د محمد رسول الله د دامه خوقدا زما پیسې چې زما د استاد د مدرسې د استاد د جماعت د استاد د قران د استاد باندې لګي چې محمد رسول الله د دامه خوقدا. او نمبر 3 د خپل مسجد امام ته چې د محبت په نظر ګورما چې محمد رسول الله د دامه خوقدا. الله سوکل ابو بکر دو کار دي کړی سو کار دي کړی دعا لور دی ور کړی پیسې دی ور کړی دا زبر دا دریم کار بزو کما ستا پغیق کې به سر پروتي تر سوچ ستا خوخي دیدار به کې سو بری پاسول نش دارمان بری ز پورا کم او ابو بکر پر رسول الله پیسې لګولې الله بدل څنګه ور کړی ابو بکر صحابي پلار صحابي مور صحابیا لوري صحابیا زوی صحابي خزه صحابي نسې صحابي ابو بکر مسلمان پلار مسلمان مور مسلمانه لوري مسلمانه زوی مسلمان خزه مسلمان نسې مسلمان الله د ابو بکر په جون کې سلور پشت کې صحابه کرام پیدا کړ دلوی اعزاز الله ابو بکر تورک او ابو بکر چې کله جمعات رسول الله پر خودو مکه پر خودلا بیت الله پر خودو نو ابو بکر دا نه ویلي چې دا جمعات کینی نو زب جمعات ته درځم منګوي چې دا مولا په دې جمعات کې زب کې مونږ نه کوم او ابو بکر سره ویلي چې دا په دې جمعات کې نه ز جمعات کې مونږ نه کوم او یو خبره میاد وساتئ تاسو دی علاقو تمام خلک دا خبرې کوي ویره د جمعات مولا با ددا بچ کوم نه په جمعات کې سیاسي خبرې نه کوي د جمعات مولا دا په منبر باندې زمون ما تخت زمون خبرې وکړي چې مونږ څنګه ورته یا اوساتئ جمعات بیت الله او چې په بیت الله کې رسول الله مبارک اختیارمن نو په دغه بیت الله کې خلق بوتان ایشو د بوتانو عبادت په کې او چې کله رسول الله اختیارمن او واکمن رااله د جمعات تسلط د رسول الله په لاس او قبضه کړاله نو په مکه ورځ د بیت الله نه بوتان ویستل ستاو زما جمعات نه بهتر جمعات بیت الله ده او چې امام پکې نو هغه جمعات کې بوتان خلکو کې خودل د بوتانو عبادت وکاو اے مسلمانا تر سوچ موت د خپل مسجد د امام سره محبت نه ساتلې او زه عرض کې دا خبره کوم تاسو تم کوم جمع دی نشته وای شاولی چې زما د مسجد د امام پخپو باندې جرابیش لیدلې دي کوروغ دي زما د مسجد د امام پخپو کې پیزار لیدلې دي کوروغ دي چان دی ویلي زکات مې شراروان ازابل مېشت زکات دا څومره کنه چې تیر شوی دغه کې کار نشته خو چې کله د زکات حساب وکړو د خپل مسجد امام لراش مولوی صاحب زکات در باندې کیږي اگر توي چې آو ورکه زکات خو توي چې نه کیږي ورته په پلار دی کیږي پرور دی کیږي په خور دی کیږي چې 50 تا په قوم قبيله کې کیږي دا زما پیسې والا دا ولا ستا به زکات ادا شي او د دې ملابا د خپل رور د خپل خور د خپل مور د خپل پلار سره احسان او خېګړو خود دې ملا زړه بستانه خوشاله شي دا خبره مې یاد اوس ما بیګا یو ځای کې ویلي ملي خلکو مونږ ته خلک وي دعا راته کوي قسم دې بعض اوقات دا سوي چې تبه غواړي چې دعا چاته کوم خدا غنوم په خپل باندې ناراض او بعض خلک داسي چې ذهن کې بدیم نه او داسې زیبي بیت الله ته مخامخ ولاړي او دغه سړي به مړمي داغه په قبر باندې به دربم ولاړي استاد سره به خېګړه کړي لاس پوچت کې الله داغه قبر د جنت باغ شک او دا شوي دي دې دوی چې مسلمانانو د علماء سره محبت ساتو به ان شاء الله سو کوئی چې درې کار وکوم د قران څوکیداری وکوم د ختم نبوت څوکیداری وکوم او د خپل مسجد د امام او د مدرسې د استاد سره محبت ساتم او درې کوم مرګري چې زی کوم سونګ دی رستم کېږي خان رستم کېږي تیاریاں دیتا आवाज نشته کوي بر ختم نبوت څوکیداری आवाज وی خسلو نه لا سوچت کې د خپل علماء توخه چې ان شاء الله العزيز من بتا سره چې کوم نه ولاړیو چې کلم وخت را لې تاسو من ته आवाज کو چې پیسې راکې
پیسې بدر کو چې وخت را لې مال راکې مال بدر کو اولاد راکې اولاد بدر کو تاسو راشي موږ برازو جان راکې جان بدر کو ورکو به ان شاء الله आवाज راکې ورکو به ان شاء الله یریګو خو بنا رستکیګو خو بنا دا علما خو بچاته आवाज نه پریدو الله دې عمل کولو توفیق راکړي واخر دا